نظم مسافر لیکوال ناصر نسیم یوسفزی په غږ د محمد ګل منصور صاحب کې تاسو ته ډالۍ. نن په ژوندونې جنازه زما د کور نن په ژوندونې جنازه زما د کور ما او جانان غاړه غاړې تر نیمو شپو وجړل، ساده زړګي مې د دې وخت په تقاضو وجړل، یار په زړه چاو د انتظار بیا د راتلو وجړل، قسم دی ډېر مې په دې خپلو مجبورو وجړل، قسم دی ډېر مې په دې خپلو مجبورو وجړل، لکه چې نښه همیشه زما د کوره وته، لکه چې نښه همیشه زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره وته. ګلالۍ خویندې یو تر بله وارخطا راتلې، لکه چې مرګ لره روان وم په بیا بیا راتلې، ضرور کې غېږ له په سلګو او په ژړا راتلې، ضرور کې غېږ له په سلګو او په ژړا راتلې، اوښکې د سترګو نه شیبې شیبې زما راتلې، بس د ماتم یوه ناره زما د کوره وته، بس د ماتم یوه ناره زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره وته. د بابا جان د خپه سترګو خاموشي جړېده، د بابا جان د خپه سترګو خاموشي جړېده، د تنهایۍ هره لمحه یې تر سبایي جړېده، د ژوند په لار کې ورته مینه د بچي جړېده، د ژوند په لار کې ورته مینه د بچي جړېده، خو په جولۍ کې بېواسه زندګي جړېده، خو په جولۍ کې بېوسه زندګي جړېده، خوشحالي نه ایسارېده زما د کوره وته، خوشحالي نه ایسارېده زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره وته. بیا راته مور په سترګو سرو ووې چې زه بچی یم، بیا راته مور په سترګو سرو ووې چې زه بچی یم، بیا که په ژوند چېرته زموږ وشي لیده بچیه، هېر به مې نشي ستا دا تله په شا که اته بچیه، هېر به مې نشي دا ستا تله په شا که اته بچیه، ډېر په شا ګوره څه باور په ژوندانه بچیه، چې دا یې ووې کله خپه زما د کوره وته، چې دا یې ووې کله خپه زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره وته. بیا چې راووتم کوڅو وې بیا به کله راځې، بیا چې راووتم کوڅو وې بیا به کله راځې، د ماښامونو رنګینو وې بیا به کله راځې، د پسرلي ګل او غوټو وې بیا به کله راځې، جانان مې هم په غوږ کې رو وې بیا به کله راځې، جانان مې هم په غوږ کې رو وې بیا به کله راځې، لکه نسیمه چې اسره زما د کوره وته، لکه نسیمه چې اسره زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره وته. ما او جانان غاړه غاړې تر نیمو شپو وجړل، ساده زړګي مې د دې وخت په تقاضو وجړل، یار په زړه چاو د انتظار بیا د راتلو وجړل، قسم دی ډېر مې په دې خپلو مجبورو وجړل، لکه چې نښه همیشه زما د کوره وته، نن په ژوندونې جنازه زما د کوره.